بسم الله الرحمن الرحيم سورة انفال چې اتم سورت د قران مجید په ترتیب سره دی. دا مدنی سورت دی، یعنی په مدینه منوره کې نازل شوی، 15 آیات او 10 رکوع دی. دا سورت د بدر د غزا په متعلق او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په فرمانبرداری سره د تقوا په باره کې او د الله جل شانه د حکم د منلو په باره کې او د الله جل شانه ذکر او توکل ډیر تعید او تعلیم سوی دی. انفال د نفل جمع ده، معنای فضل او انعام دی، لکه نفل منز روژه یا صدقه. نفل په دې خاطر ورته وایي چې فرض یا لازمی حکم نه دی، په خپل خوشی سره کوي، چې په قران کریم کې هم د غنیمت مال ته انفال یا نفل ویل سوی دی. د مجاهدینو امیر د مجاهدینو د انعام او توفې د جهاد د غنیمت د مال څخه ورکول کیږي، چې دې ته انفال یا نفل ویل کیږي. صدق الله العلی العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فنا او ساتنه غواړم په الله جل شانه سره د شیطان لعنه منکره او ترتل سیوی یا شړل سیوی څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام سر د الله چې ډیر زیات مهربان بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. یسالونک عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَمَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ پښتنه کوي دی له تاسو څخه اے محمد صلی الله علیه وسلم، له حکم د مالونو یا د غنائمو یا د غنیمتو ووایه دوی ته چې اموال یا مالونه د غنیمتو خاص الله لره دي او رسول د الله لره دي، چې تقسیم یې کړي سم له شرعي اصول سره. پس وبیرېږي تاسې د الله او اصلاح وکړي تاسې د هغه حال چې په منځ ستاسې کښې دی، یعنې په خپلو منځو کښې سره دوستي وکړي او نزاع یا جنګ پرېږدي او حکم ومنئ تاسې د الله او حکم ومنئ تاسې د رسول د الله که یاست تاسې مؤمنان په حق سره. بېشکه خبره هم دا ده چې حقاني مؤمنان هغه کسان دي کله چې یاد کړه سي دوی ته نوم د الله نو بیریږي زړونه د دوی، او کله چې ولوسته سي پر دوی باندې آیاتونه یعنې کلام د قرآن مجید د الله نو زیاتوي دغه آیاتونه دوی لره ایمان د دوی، او پر رب یعنې پالونکي خپل باندې توکل اعتماد کوي دوی. دوی هغه مؤمنان دي چې قائموي سم ادا کوي سره له ټولو حقوقو یعنې د خشوع او خضوع دوی لمنځونه خپل، او ځینې له دوی د هغه ماله چې ورکړی دی موږ دوی ته نفقه یعنې مصرفوي لګوي یې په لاره کښې د الله. دغه کسان هم دوی دي مؤمنان په حق سره، سته دوی ته درجې په نیز د رب د دوی، او مغفرت یعنې بخښنه او رزق نیک د عزت د ابرو. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون داد قسمت كراهيت ديت داسو لكش استليو ته رب استا لكور خپل په حق سره حال دا چې بشک یو ډل مومنانو خامہ خانه خوشوه لدی استول چې ورته تیار نه و حال دا چې جګړه کول دی لتا سره په حق خبره کشي چې جهاد وو ورسته له هغه چې ښکارس و دوی ته فتح استا په بشارت زیر ور کولو داس جګړه کوله په کولو د جهاد کشي واکه به ولکیج دی طرف ته د مرګ په داس حال کشي چې دی ویني عیناً مرگ پسترگو وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون او یاد کری هغه وخت چې وعده کول له تاسو سره الله یو د دوو طائفو یعنی دل څخه چې قافله یا لشکر وو چې به شکه دغه تاسو لره ده او تاسو خوشوه چې به شکه هغه به وسلې به زحمت وی تاسو ته او اراده لري الله د دې چې ښکاره ثابت کړي رښتیا په کلامونو خپل سره او پری کړي بیخ د کافرانو د پاره د دې چې ظاهرا غالب کړي حق د دین د اسلام او د پاره د دې چې ظاهر کړي بطلان د باطل یعنی کفر او اگر که بد منی دا خبر مجرمان یعنی کافران او پری خفکیجی اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکت مردفین وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ یاد کری هغا وقت چی استغاثه یعنی فریاد بکوی تاسی رب خپلته نو الله در ورسیدی د پاره د فریاد ستاسی چې به شک زم رسته یعنی مدد کوون کیم ل تاسو سره په ضرورت نو ل ملائکو څخه یو په بل پسې راتلون کی او نو ګرځولې یعنی نو ورکړي دغه مرسته مدد الله مگر ورکړي او فقط د پاره د دې چې زیری سي یعنی نصرت او لپاره د دې چې مطمئنه یا آرام سي په دغه مرسته سره زړونه ستاسي او نه د مرسته یعنی دا مدد مگر خدای له جانب د الله به شک الله ښه غالب یا قوي دی د احکامو په انفاظ ښه حکمت والا دی چې هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامِ یاد کری هغا وقت چو واچوله الله پر تاسی باندی یعنی یو قسم کهالی یا خوب راغی لپار دا امن یا تسکین ستاسی لخپل جانب او نازل یکری الله پر تاسی لطرف دا اسمان و با لپار دا دی چی پاکری تاسی پا دا اوبو سره او لیرک لري لتاس څخه نجاست د شیطان او د پاره د دې چې قوت واچوي په زړونو ستاس کشي او محکم کړي په هغو اوبو سره قدمونه ستاس
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ ذَلِكُمْ فَذُوقُوهُ وَأَنَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابَ النَّارِ یاد کرے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم هغه وخت چې وحی وکړه رب ستا ملائکو ته چې ووایا اس مؤمنانو ته به شکه زله تای سره يم په نصرت او اعانت یعنی کومک نو ثابت کړی تاسو هغه کسان چې مؤمنان دي په نصرت او بشارت یعنی زیر سره ژر به وغورځوم زه په زړونو د هغو کسانو کښې چې کافران سوي دي بیره نو ووهئ تاسو سرونه د دې کفارو د پاسه د ورمژ یعنی د مغزي او ووهی تاسی لدغو کفارو چخه هر هر بند او طولی گوتی دغه وحل دو کفارو ده دیه ده پاره دی چه بیشک دوی مخالفت کردی دی لالله جلشانه هو سره او لرسول ده الله جلشانه هو سره پر پریشیدولو ده شرعی احکامو او هر هغه چه مخالفت کبی لالله جلشانه هو سره او لرسول ده الله جلشانه هو سره نو بیشک الله جلشانه هو سختی عذاب ده مخالفانو ته په دنیا او اقباک شی دغه ستاسی دنیاوی اقوبت دی نو وچشی تاسی دا دنیاوی عذاب ای کفارو او وپو هیجی چه بیشک مقرر دی کافرانو ته عذاب ده اور يعني ده دوزخ په اخرت کې. يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الادبار اي هغه کسانو چې ایمان راوړی دي یعنی اي مؤمنانو کله چې یو ځای سي تاسي یا مخامخ سي یا پیرسی په جنگ شي د هغو کسانو سره چې کافران سوي دي د جنگ په میدان کښې په دغه حال کښې چې دوی غونډ او ګڼ وي نو مه ګرځوئ تاسې دغو کفارو ته شاوې خپلې د تښتې په نیت سره ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير او هر هغه چې وګرځوي دغو یعنی کفارو ته په دغه ورځ د مخامخ کېدو د جنګ په مقابل کې شا خپله مګر په دې حال کښې چې بیرته ګرځېدونکی وي په هنر یا په یو بل چال سره د پاره د جنگ یا حال دا چې یو ځای کېدونکي وي په طرف د بلې طایفې یعنی مجاهدینو نو په تحقیق رجوع یې وکړه او اخته سوه په غضب یا قهر له جانبه د الله او ځای د اوسېدو د ده دوزخ دی او بد ځای دی د ورتلو دا دوزخ فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم او نجي وجلي تاسي يعني دغه كفار پخپل قوت سره د بدر په ډګر کښې چې د بدر غذا وه لاکن الله وژلي دي دغه کفار چې مرسته مدد یې تاسې ته درکړی وو او نه دي ویشتل کړي تا ای محمد صلی الله علیه وسلم دغه ویشتل چې د بشر له شان څخه نه دي په هغه وخت شي چې ظاهري ویشتل کړي وه تا لاکن الله دغه ویشتل وکړل
او دا کار کړی و الله د دې د پاره چې و ازموي مؤمنان لنیز د خپل په ازموینه یا امتحان یا د دې د پاره چې احسان و فرمایي پر مؤمنانو ل دربار خپل څخه ش احسان او انعام په اکرام د مرستي او ولجه یا غنیمت نیک سره چې د نصرت او غنیمت نعمت دوی ته ورکړي بېشکه الله ښه اورېدونکی د ګردو ټول اقوالو ښه عالم دانا دی په ټولو احوالو. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. دغ تیر احسان وشو او دغ خبر حق ده چې بېشکه الله ضعیف کوونکی تدبیر د کفارو دی. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. كوغواري تاسي فتح يعني بيسالة جانبين سخه د شې لارې موندونکي په خوا ای کوپارو نو په تحقیق راغله تاسې ته فتحه یعنی پیسله د ښه لار موندونکي په خوا او که تاسې منع راوړه له کفر او د مؤمنانو له جنګه نو دغه منع بهتره او خیر دی ستاسې دپاره او که بیا راوګرځې دا ستاسې جنګ او کفر ته نو موږ به هم راوګرځو نصرت د مؤمنانو دپاره او لسره به دفع و نکړي له تاسې ډله ستاسې هیڅ شی له عذابه د الله او اگر که ډیره لویه هم وي دا ډله ستاسې او پوه سئ چې بېشکه الله سره له مؤمنانو دی چې په نصرت او ثواب ورکولو کښې مؤمنانو سره کومک کوي. نمه سپاره د الانفال شلم آیات تلاوت کیږي. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. أي هغا كسانو چه إيمان را وريدي تاسي يعني أي مؤمنانو حكم ومني تاسي دا الله أو حكم ومني دا رسول دا الله او مخ مگر دوی تاسی لدغه اطاعت در رسول الله څخه حال دا چې تاسی اوری دا قرآن عظیم شان. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. او مکری تاسی ای مؤمنانو پشان ده هو کسانو چې وای واوری دی مر حال دا چې دوی نه اوری په ګټورو او لیدو سره. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. بشکه بدتر د ټولو حیواناتو په نیز د الله هغه دي چې کاڼه وي یعنی حق اورېدل نه کوي او ګونګیان وي یعنی حق ویل نسی کولای هغه کسان دي چې عقل نه لري دوی. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. او که معلوم وي الله ته په دوی کښې څه خیر نو خامخا اورولی به وای دوی په سماع یعنی قبول سره او که اوروي یا واوروي دوی ته الله سره له دې چې ورمعلوم دی دا چې دوی پکښې هیڅ خیر نسته نو هرومرو به ګرځېدلي وای دوی حال دا چې دوی به څنګ کوونکي له قبول د حق عنادا او انکارا یعنی ځان به کښلی وای. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن
الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون أي هغه کسانو چې ایمان راوړی دي یعنې أي مؤمنانو غوږ ونیسئ حکم منی تاسې خاص د الله او حکم منی خاص د رسول د الله کله چې وبولئ یعنې وغوښتل سئ تاسې دپاره د هغه کار چې ژوند یې کوي تاسې په دنیوي او اخروي ژوند کښې او پوه سئ تاسې چې بې شکه الله پرده کیږي په من د انسان او د زړه د ده کښې او بې شکه شان دا دی چې خاص همدته تاسې جمع کیږي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب او ځان وساتی تاسې له هغه فتنې یعنی فساد او ګناه څخه چې نه رسیږي عقوبت یا په آخرت کې یوازې هغو کسانو ته چې ظلم یې کړی وي په کولو د ګناه سره له تاسې ځینې خاص او یوازې بلکې عمومي به وي او پوه سئ چې بې شکه الله سختې عذاب د ده مخالفینو ته په دنیا او آخرت کښې واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون او یاد کړئ تاسې هغه وخت چې تاسې لږ ضعیفه یا مغلوبان سواس په ځمکه کښې بېرېدلاست تاسې له دې نه چې وبتښتوي په چابکي سره تاسې خلک یعنې مغلوب به کړئ تاسې قریش یا پارس یا روم نو ځای درکړ الله تاسې ته او قوت یې درکړئ تاسې ته په کومک یا نصرت یا مدد خپل سره او روزي یې درکړ تاسې ته له طیباتو یعنې له پاکو شانو او غنائمو څخه دپاره د دې چې تاسې شکر وباسئ د الله جل شانهو يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون أي هغه کسانو چې ایمان راوړی دي تاسې یعنی مؤمنانو مکوی خیانت د الله سره او مکوی خیانت د الله د رسول سره او مکوی خیانت تاسې په امانتو خپلو کښې حال دا چې تاسې پوهیږئ چې دا امانتداري امانت ساتل واجب دي واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه وان الله عنده اجر عظيم او پوسی تاسی چې بشک مالون استاسی او اولاد استاسی ابتلاء یعنی ازموینه یو امتحان دی او بشک الله په نیز د ده اجر ثواب ډېر لوی دی بهتر له هر شي نه نو په طلب کښې واوسېږئ یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم والله ذو الفضل العظيم اي هغه کسانو چې ایمان راوړی دي یعنی اي مؤمنانو کبیرېږئ تاسې د الله څخه او پرهیزګاري اختیار کړي له ګناهونو خپلو څخه وبه کړئ تاسې دپاره فیصله د مؤمنانو په عزت او د کافرانو په ذلت او لیرې به کړي له تاسې څخه ګناهونه ستاسې او مغفرت به وکړي تاسې ته او الله خاوند څښتن د فضل د رحمت او احسان ډېر لوی دی وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ
وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ او یاد کړه اے محمد صلی الله علیه وسلم هغه وخت چې مکر فریب خطا استل بکول تاسره هو کسانو چې کافران سیوه وه د پاره د دې چې بندې کړي تا یا ووژني تا یا وباسي تا له مکې معظمې د ښاره او پټ فریب خطا استل کوي دوی له تاسره او جزا د فریب یا خطا استو ورکوي الله دوی ته او الله بهتر د جزا ورکوونکو د مکر دی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ او کله چې ولوستل سي پر دوی باندې آیاتونه زموږ نو وایي دوی په تحقیق واورې دی موږ دغه کلام که وغواړو موږ نو خامخا وبه وایو موږ هم په مثل د دې نه یعنی په مثال د دغه کلام مګر خو دوی دي درواغ جنان یعنی د درواغو په لیکلو او باطل احوال د پخوانیو وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ اِئْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ او یاد کرے هغه وقت چوه الدوغو کپارو چی یا الله کچیری وی دغه قران عظیم شان یا دین د اسلام هم دغه حق لکه چې محمد صلی الله علیه وسلم وای یا نازل سوی دی لنیز دستا نو راو اورو پر موږ باندې د بری کانی له اسمانه یا راوړه یا راولېږه بل کوم قسم عذاب دردناکه وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ او ندی الله چې په عذاب کړي دوی حال دا چې ای رسول ای محمد صلی الله علیه وسلم تر هغه وخت چې ته په دوی کشي او بل دا چې ندی الله عذابونکي د دوی حال دا چې دوی مغفرت غواړي وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن اکثرهم لا يعلمون او څه دی ته چې به نه په عذاب وي دوی الله پس له وتو ستا او له مؤمنانو د دوی نه حال دا چې دوی منع کوي خلک له دخول د مسجد حرام څخه او نه دوی واکداران د دغه مسجد حرام یا مکې معظمې د مسجد ندی واکداران د دې مگر دی متکیان او لکن اکثر د دوی نه پوهیږي په دې چې دوی لره واکداری هیڅ نسته وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديه فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون او نوى المنز يا عبادت دغو كفارو پنز دقا بيكشي منگر
د دې عبادت شپېلی یا تولک یا شپېلک وحل او لاسونه ټکول یعنی چکچک کول و. الله فرمایي نو وچشي یا وڅکی تاسې عذاب په سبب د هغه چې و تاسې چې د کفر مو غوره کړی و یا کفر مو کاوه. بېشکه هغه کسان چې کافران سوي دي نفقه کوي یا لګوي دوی مالونه خپل دپاره د دې چې منع کړي دوی خلک د لارې څخه د الله نو ژر به نور هم ولګوي دغه مالونه. بیا به سي دغه انفاق یعنی مصرف پر دوی حسرت یعنی پشیمانی چې مال یې ځي او مطلب یې نه پی حاصلیږي. بیا به په آخر کښې مغلوب سي او هغه کسان چې کافران سوي دي او په کفر کښې مړه کیږي یا مړه سوي دي دوزخ ته شړل کیږي یا بېول کیږي. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. ده پار ده دي چه بيل كري الله خبیث یعنی ناپاک کافران له طیب یعنی پاکو مؤمنانو څخه او بیا کښیږدي خبیث یعنی ناپاک سره لاندې باندې ځینې د دوی د ځینو نورو باندې نو راجمع به کړي دا خبیثان ټوله نو وبه غورځول سي په جمع ټوله و دوزخ ته. دغه خبیثان یا مال لګوونکي هم دوی دي زیانکاران. نمه سپاره د الانفال اتجشم آیات تلاوت کیږي. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وإي محمد صلى الله عليه وسلم هو كسانت كافران سويدي كواروي بس كري يعني كفر نو وبه بخشسي دوی ته هغه بدي چې په تحقیق پخوا تیره سوي وي او که بیا وګرځي کلک سي په کفر او جنگ نو په تحقیق تیره سوی د لار عادت د الله په حق د پخوانیو یعنی په نجات د مؤمنانو او په هلاکولو د کافرانو. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. او وجنگیری ای مومنانو لدغو کپارو سره تر هغه پوری چې نسی پاته پتنه فساد پم زککشی او سی دین یا حکم ټوله خاص الله لره او نور ټوله باطنه ادیان د منځه ولاړ سی او ورک سی نو کواړه وی دوی له کفره او اسلام راوړي نو بېشکه الله پر هغو عملونو چې دوی یې کوي ښه لیدونکی بینا او دانا دی. او که مخ وګرځوي دوی له ایمانه نو پوه سي ای مؤمنانو چې بېشکه الله مولا بادار ساتونکی ستاسې دی. الله ښه مولا او نیک بادار حامی ساتونکی او الله نیک او ښه مددګار دی. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان
والله على كل شيء قدير او پوسی ای مسلمانانو بشک هرغه شی چې په غلیمت واخستی تاسو لکفارو یعنی په غلبه سره لیوشنه نو بشک الله لردی حکم کول په خمس یعنی پنځمه د هغه شکشي دغه پنځمه ثابته ده د پاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره د خپلوانو د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم او د پاره د ایتمانو او د پاره د مسکینانو او محتاجانو او د پاره د مسافرو او پاته څلور برخی چې دی هغه د پاره د غازیانو او صبر وکړي پر دغه تقسیم ای مقاتلانو که ایمان لري پر الله او په هو آیاتو یا ملائکو یا نصرت چې نازل کړي او موږ پر بنده خپل په ورځ د پیسلې د حق له باطل څخه چې دا د بدر ورځ یا د بدر غزا وه هغه ورځ چې سره مخامخ سوه دواړه جمع یا دواړه ډلې او الله پر حشر باندې چې اراده وفرمایي ښه قادر دی چې ځینې یې غلبه د لیږو پر ډیرو ده إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينه ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم یاد کړی ای مسلمانانو هغه وخت چې واستاسي په څنډه یا په غاړه د کنج نږدې مدینې منورې ته او دغه کفار په څنډه د کنج لوړ چی لیری ولا مدینه منورې څخه حال دا چې سواره قافله کښته وه له تاسې او که یو تر بله وعده کړی وای تاسې د جنگ نو خامخا مخالفت کړی و تاسې په دغه وعده کښې لیکن د پاره د دې چې پوره کړي الله هغه کار چې و مقرر سوی په ازلي علم د ده کښې چې نصرت د احباو یعنی دوستانو ستاسې او ذلت د اعداو یعنی دشمنانو ستاسې و د پاره د دې چې هلاک سي هغه څوک چې له شان یې هلاک وي پس له قیامه پس له درېدو د حجت روښانه څخه او ژوندي پاتې سي هغه څوک چې له شان یې ژوندون وي پس له قیامه یا روښانه حجته او بېشکه الله خامخا ښه اورېدونکی د ګردو ټولو اقوالو ښه عالم دی په ټولو احوالو لسم سپاره سورۃ الانفال درس البشتم آیات تلاوت کیجی اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا ولو اراکهم کثیرا لفشلتم ولتنازعتم فی الامر ولکن الله سلم إنه عليم بذات الصدور یاد کړه هغه وخت چې وښول تاته یعنی دغه کفار الله په خوب ستاک شي لږ چې اصحاب پرې خبر کړي او دوی پرې ډاډه یعنی مطمئنه سي او برابر پرې ورسي او که وښولې الله تاته ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ډیر او بیا تا ویلی وای اصحابو ته نو خامخا بې زړسوي به وای تاسې یعنې ای اصحابو او خامخا جګړې به مو کولی په کار کښې د جنګ چې ترې په څنګ سي یعنې ځان وکاږئ یا ورسره جنګ وکړئ لیکن الله سلامت وساتله ستاسې له بې زړهتوب او نزاع یعنې جنګ څخه بې شکه دغه الله ښه عالم دانا دی په هغو خبرو چې په زړونو ستاسې کې دي وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا
وإلى الله ترجع الأمور او یاد کړه کله چې وشول تاسو ته الله هغه دشمنان ستاسي په هغه وخت کې چې سره مخامخ سوي و په سترګو ستاسي کشي لږ او لږ کار کېدل تاسي الله په سترګو د دشمنانو کشي د پاره د دې چې وکړې ته هغه کار چې و مقرر کړه سوي په ازادي علم د الله چې وکړل سي چې هغه نصرت د مؤمنانو او ذلت د کفارو دی او خاص الله ته بیرته ګرځول کیږي ټوله کارونه. يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم فئه فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اي هغه کسانو چې ایمان راوړی دي تاسو یعنی مؤمنانو کله چې مخامخ سي کم فوج د دشمن سره د جنگ په ډګر یا میدان کې نو ثابت قدم اوسی تاسی او مد ځنی تشتی او یادوی تاسی الله دیر په خوله او په زړه کې شای چې تاسی په مراد ورسیږي یعنی کامیابی مو پر دشمن په نصیب سی په ذکر او په برکت سره. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا ان الله مع الصابرين او حكم من تاسد الله جل شانه او در رسول د الله جل شانه او مکوي جګړه په خپل منځوک شي په کار د جهاد شي پس به زړه بسی تاسي او لار بسی یانجی بعد د نصرت او د قوت او د دولت تاسي او صبر کوي په قتال او سختي شي بشک الله لصابران سردي فجنگ شي فنصرت او حفاظت سر. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط او مکه ری ای مومنانو پشان ده هو کسانو چراوت لکورن خپل سخه د پاره د فخر او د خودنمایی خلقته شوکت دب د بخبله او اړ وی دی خلق ل لار د الله سخه او الله په روغو کارو چې کوي دی محیط یعنی چاپیر دی علم او قدرت ده نو جذاب پر ورکړي. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب او یاد کړي هغه وخت چې شایسته کړي و دغه کوپار ته شیطان عملونه ددی او وی ویل چې نسته هیڅ غالب پر تاسی نن ورځ د خلکو او بې شکه زه ساتونکی یم ستاسي نو کله چې سره ولیدل مخامخ سول دواړه پوځونه د اسلام او کفر د حق او باطل بیرته په ځغستایه شروع وکړل په پښو دغه شیطان یعنی وتښتېدی او وی ویل بې شکه زه بېزاره یم له ساتنې ستای څخه او بې شکه زه وینم هغه فوز د ملائکو چې راځي په معاونت د مؤمنانو چې نه یې وینئ تاسي بېشکه زه بېرېږم له الله او الله سختي عذاب عقوبت د اخرت ده ده. لسمه سپاره د الانفال نه څلوېښتم آیات تلاوت کیږي. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن
إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ یاد کری هغا وقت چوویل منافقانو دا مدینی منوری او هو کسانو چو پزرونو دریکش مرزو دا اعتقاد ضعف چو مغرور کری دی دو مومنانو لره دین دا دوی سرال جزوالی او بی اسبابی پر دیر وصلو لرون کورزی و فرمایل الله سبحانه و تعالی پا جواب دا دیکشی او هر سوک چی توکل وکری پر الله جل شانه هو نو غالبی جی زکر چی بیشک الله سبحانه و تعالی شه غالب قوی پا انفاز دا احکامو شه حکمت والا دی چی هر کار پا تدبیر او مصلحت سر کوی ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق أو كوبني إي محمد صلى الله عليه وسلم هغا وقت شروح قبس كيجي أخستل كيجي دهو قسانو كابران سويدي ملائکی یعنی عزرائیل علیه السلام کومکگیران پا دی حال کشی چی وحیب مخونه دادوی او شاگانی دادوی او وای بورته و چشی تاسی عذاب دا اور سوزن کی نو با گوری یو لبله لشرم پا دک حال ذلك بما قدمت ايديكم وان الله ليس بظلام للعبيد دغه تعذیب په سبب د هغه بد عملونو د دوی چې وړاندې یعنی تر مخه یې لیږلي و لاسونو ستاسې او بېشکه الله نه دی هیڅ ظلم کوونکی پر بندګانو خپلو چې بېګناه یې په عذاب کړي كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب لك حال ده تابعان ده فرعون لموسى عليه السلام سره او لك حال ده هو كسان چې و په خوال دینه لانبیاء خپل سره هغه عادت داو چې کافران سوي و په آیاتونو ده الله نو نیو و دوی لره الله په گناهونو ده دی بشک الله قوي زور وردي دي سختي عذاب دده ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم دغه تعذیب په سبب د دیدی چې په تحقیق الله ندی بدلون کوي د هغه نعمت چې انعام کړی وي پر یو قوم باندې تر هغه پورې چې بدل نکړي دوی هغه حال چې په نفسو د دوی کښې دی او بېشکه الله ښه اورېدونکی د ګردو ټولو اقوالو ښه عالم په ټولو احوالو دی كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين حال ده دي لك حال ده تابعان ده فرعون لألاه سره أو لك حال ده هو كسانو چه پخوال دوی نوه او هغه عادت داو چې نسبت د درواغو یې کړی و پر آیاتو د رب خپل نو هلاک کړل موږ دوی په سبب د ګناهونو د دوی او غرق یعنی ډوب کړل موږ تابعان د فرعون او دوی ټوله و ظالمان ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون بشک بدتر یعنی د تلونکو په نیز د الله هغه کسان دي چې کافران سوي دي نو دوی ایمان نه راوړي
هغه کسان چې معاهده یا وعده تړلې وه تا له دوی سره بیا ماتوي دوی دغه عهد خپل په هر وار کښې او دوی نه بیریږي له دې عهد ماتولو څخه. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. نو که پیدا کړې ته دوی ای محمد صلی الله علیه وسلم په جنگ کښې په سزا ورکړې او وبېره او په سبب د سزا ورکولو د دوی هغه کسان چې وروسته له دوی نه یعنې د کافرانو محاربانو له د پاره د دې چې دغه وروستنۍ خلک عبرت واخلي او که وبیریږي ای محمد صلی الله علیه وسلم لک کوم قوم چې وعده یې کړې ده له تا سره د خیانت وغورځوه دوی ته دغه عهد په داسې ډول یا طریقه چې سي تاسې او هغوی سره برابر بېشکه الله نه خوښوي خیانت کوونکي. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. او ندی کوي ګمان هغه کسان چې کافران سوي دي چې دوی به وتښتي له عذابه او خلاص بسي بېشکه دوی له سره نسي مغلوبولی الله له تعذیب خپل. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. أو تياروي أي مؤمنانو دا پارا دا جنگ دا دغو ما تونكو دا أحد يا مطلق كفارو سمرة چه طاقت ستاسي يعني جمع كولاي ستاسي لقوات يا أسباب دا جنگ او لروزل سو یا ساتل سو اسانو د پاره د جهاد چې وبیریږي تاسې په دغه قوت او تیاری سره دشمنان د الله او دشمنان ستاسې او نور کسان بې له دوی نه چې نه پیژني تاسې هغوی الله عالم دی په عداوت د هغوی او هر هغه څه چې نفقه کوي یا دوی مصرفوي تاسې لیوه شي په لاره د الله کښې د پاره د ترقي د دین د اسلام پوره بدل د هغه به درکړی سي تاسې ته حال دا چې پر تاسې به ظلم ونه کړی سي د ثواب په لږوالي او د عذاب په ډېروالي. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. او که ارزو لري یا میل وکړي کفار د صلح یعنې روغي نو ته هم میل وکړه د صلح او توکل یا اعتماد وکړ پر الله او مه بیریږه له مکره له فریبه د دوی بېشکه چې دغه الله همدی ښه اورېدونکی د ټولو اقوالو ښه عالم دانا پر ګردو یا ټولو احوالو دی. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. أو كي إرادك بدي دغة شفريب دركري يا خطابة ستا فدغة روغة شتيد دي سركبي بشك كابدي تاتا الله همدی هغه ذات دی چې قوت یې درکړی دی تاته په مرسته خپله سره په لیږلو د ملائکو د بدر په غذا کښې په مؤمنانو سره. وألف بین قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما
ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. أو والفت محبت إيواچاوه پمنز دزرون ددوغ مومنانو كشي كالقولي وايتا هر هغه شی چې پمځکه کښې دي ټوله نو نه به دیس وای اچولای داسې محبت په منځ یا په زړونو د دوی کښې، لیکن الله محبت او الفت واچاوه په منځ یا په زړونو د دوی کښې. بې شکه چې دغه الله ښه غالب قوي د احکامو په انفاظ ښه حکمت والا دی چې هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي. یا ایها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. أي نبي صلى الله عليه وسلم كافي بس دي تاتا الله أو هغا چاتا چه متابعتك وستا لمؤمنان سخه. لسم سفرة دا الأنفال پنزش بيتم آيات تلاوت كيجي. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. أي نبي صلى الله عليه وسلم تيز کرد يعني ترغيب ورکر مؤمنانو ته پر جنگ ده كفارو سره كويل تاسي زيني فرس كشلتنا صابران ثابت قدمه نو غلبه دي وكري پر 200 کافرانو، یعنی داسې جنگ دی وکړي چې نتیجه یې فتح او غلبه کېدای سي، او کوه له تاسې ځینې 100 تنه صابران ثابت قدمه نو غالب دي سي پر 1000 تنو له هغو کسانو چې کافران سوي دي، په سبب د دې چې بې شکه دوی داسې قوم دی چې نه پوهیږي، یعنی جاهلان دي په الله او د قیامت په ورځ باندې. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. اس اسانتیا وکړه الله پر تاسې او تیسو له سختیه او معلومه یې کړه چې بې شکه په تاسې کښې سستي ده، نو کوله تاسې ځینې 100 تنه صابران ثابت قدمه راسخه عقیده والا نو غالب دي سي پر 200 کافرانو، یعنی داسې جنگ دي وکړي چې په نتیجه کښې فتح او غلبه په نصیب سي، او کوله تاسې څخه 1000 تنه غالب دي سي پر 2000 کفارو په حکم د الله سره، او الله ملګری دی د صابرانو ثابت قدمو په نصرت حفاظت او اثبات سره. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. نشاي نبيلر داچوي دلر بنديان چې ترې فدیه واخلي تر هغه وخته چې قوي سي په مځکه کښې، یعنی د کفارو د ډېر قتل او جرحې یا زخمو په سبب اراده کوي تاسې ای مؤمنانو اسباب د دنیا یعنی په اخیستو د فدیې سره، او الله اراده لري تاسې لره د ثواب د آخرت یعنی د کفارو د قتل په سبب، او الله ښه غالبه قوي دی په انفاظ د احکامو ښه حکمت والا دی چې هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما
لَأَخَذْتُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ که نوای ازلی حکم لجانب دا الله چو لمری لکل سوی دی فلو محفوظ کشی نو خاما خار سیدلی بوای تاست فا ایواز دا حق پی دیه چه اخیصی دا تاسی عذاب دیر لوی فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ نُخُرِي تَاسِ لَهَغَ مَالَ چِ غَنِمَتْ أَخِسْتِ دِي تَاسِ حَلَال طَيِّب پاک یا پاکیزه او وبیری رید الله بشک الله شبخشن کی د خطایاتو دیر مهربان د اجر او ثواب په انعام سره دی یا ایها النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ أي نبي صلى الله عليه وسلم وَأَيْتَ هَغَ چَاتَ چِبَلَا سُنُسْتَاجِكْ شِدِي بَنْدِيَانْ يَا قَيْدِيَانْ جِي كَمَعْلُمْ كَرِ اللَّهَ پَزْرُنُسْتَاجِكْ شِي کم خیر یعنی د ایمان نو در بکری تاس ته خیر بهتر غوره له هغه مال څخه چې اخیسته سوی دی له تاس نه او مخبرت به وکری تاس ته او الله شبخشن کی د خطاګانو ډیر رحیم والا دی د اجر او ثواب په انعام سره او که اراده وکری دغه بندیان د خیانت ستاسی په ظاهری اسلام سره نو په تحقیق خیانت کړی و دوی له الله سره په خواله دینه په کفر او د احد په ماتول سره نو قادر کړی ته الله پر دوی چې قتل او حبس د دوی سره او الله ش عالم دانا په ټول احوالو ش حکمت والا دی إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير بشك هغه کسان چې ایمان را وړی دی او هجرت یې کړی دی او جهاد یې کړی دی په مالونو خپل سره او په نفسو خپل سره په لار کې د الله یعنی د دین د ترقی لپاره او هغه کسان چې ځان یې ور کړی دی یعنی مهاجرت ته او مددکاری یې کړی دی له دوی سره دا کسان ځینی د دوی دوستان دي د ځینو نورو په نصرت او ارث او هغه کسان چې ایمان راوړی دي او هجرت یې نه دی کړی نسته تاسته له ولایت یعنی د نصرت او ارث د دوی ځینی هیڅ شی تر هغه پورې چې هجرت وکړي او که طلب د نصرت او مرستې وکړي دغه غیر مهاجرو مؤمنانو د کفارو په جنګ کښې له تاسې ځینې په دین کښې نو لازمه ده پر تاسې چې مرسته کول له دوی سره په دین کښې مگر ندی لازم ستاسی نصرت او ورتگ پر حق قوم باندی چی پا من ستاسی او پا من زدوی کشی ما احیده وی او الله پا حق کار چی کویه تاسی شدی دون که دی پا پوت او شکارو والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوه تکن
فتنة في الأرض وفساد كبير او هغه کسان چې کاپیران سوي دي ځینې د دوی دوستان دي د ځینو نورو په امداد یو له بله سره که ونه کړئ تاسې دا دوستي په خپلو منځو کشي او دښمني له کفارو سره نو پیدا به سي لویه فتنه په مځکه کشي او خپور به سي لوی فساد والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم او ها کسان چې ایمان یې راوړی دی او هجرت یې کړی دی او جهاد یې کړی دی په لاره د الله کښې او هغه کسان چې ځای ورکړی دی مهاجرینو ته او مددکاري یې کړی دی له رسول الله او مهاجرینو سره دغه موصوب د دغو صفاتو سره هم دوی دي مؤمنان په حق یعنی په رښتیا سره دوی لره دی مغفرت بخښنه او رزق روزي نیکه د عزت په جنت کښې والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وروسته له دغه لومړني هجرت څخه او هجرت یې وکئ او جهاد یې وکئ په ملګرتوب ستاسې نو دغه ستایل سوي په دغو صفاتو له تاسې څخه دي او خاوندان د خپلوۍ ځینې د دوی غوره دي یعنې د میراث په وړلو سره په ځینو نورو په حکم د الله کښې بې شکه الله پر هر شي باندې ښه عالم دی او همده ته معلوم دی چې د هر یوه څومره حق دی نو ده الله هر حکم پر علم او حکمت بنا دی.